بسم الله الرحمن الرحیم. د فیسبوک معزز دوستانو سلامونه او احترامات مې ومنئ. ملګرو، یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې یم. نن څلورمه درسي ورځ دی چې موږ البته په همدغه څلورمه درسي ورځ کې هم د ډایرکټ انډایرکټ همداسې یا کوټډ او ریپورټ سپیچ په باره کې بحث کوو. نو نن مرګلو د کوټډ او ریپورټ سپیچ به انشاءالله اخرنۍ ورځ وي، یعنی نن کوټډ او ریپورټ سپیچ ختمیږي او نن یې ختموو. او مخکې د دې نه چې مثلا خیر د لږ مرګلي زیات شي، زه به یو څو مختصرې خبرې په تیر درس باندې وکړم چې تیر درس کې موږ په امپیریټیو سنټنسز همداسې ځینې ایډوربس اف ټایم و چې څنګه چینج شي، یعنی ډایرکټ نه انډایرکټ ته چې کله یو جمله چینج کوو څنګه دغه مثلا ایډورب چینج کو او دې څنګه امپیریټیو سنټنسز چینج کو. امپیریټیو سنټنسز کې مرګلو ما تاسو ته ویلي چې خاص د دې په خاطر چې هغه کوټیشن مارک لا بینه وي چې تاسو انفینیټیو یعنی ټو کارولی شئ. مثلا he said study, he said to study, he said sit down, he said to sit down. خاص تاسو یو ټو پکې کارولی شئ دې په خاطر چې کوټیشن مارک لا بینه لاړ شي، ځکه چې په ریپورټ سپیچ کې کوټیشن مارک نه استفاده کیږي. نو اصلا په امپیریټیو سنټنسز کې تاسو د کوټیشن مارکس د ټو یعنی ټي او د انفینیټي ټو په واسطه لا بینه وړای شي. نو بیا ډیره دی وام دی کې او بیا ما نیگیټیو امپیریټیو سنټنسز هم یو طریقه درته وښوده چې مثلا he said do not smoke cigarette، مثلا he said not to smoke cigarette. خاص د انفینیټیو نه مخکې یعنی تاسو ناټ اچوی شئ، نو همداسې نیگیټیو امپیریټیو سنټنس د کوټډ سپیچ نه ریپورټ سپیچ ته په همدغه طریقه باندې چینج کیږي، د کومه ستونزه نشته. یو او دویم دا چې موږ ځینې ایډورب وښودې چې څنګه د کوټډ سپیچ نه یو سنټنس چې ریپورټ سپیچ ته چینج کوو د ایډوربز اف ټایم څنګه چینج شي. په هغې کې هم تاسو ته مثلا ما وویلې چې هغې کې this that ته these those ته چینج کېږي، here there ته چینج کېږي، خو چې ډېر مهم و هغه دا و چې today مثلا that day ته چینج کېږي، یا next week next friday next saturday next monday، هر څه چې وي د next پر ځای تاسې following اچوی شئ. next friday the following friday، next week the following week، next summer the following summer. همداسې yesterday په ځای لکه تاسې previous day هم اچوی شئ یا the day before هم اچوی شئ. خو yesterday نه ډېر مهمتر هغه last week last friday last saturday last sunday last monday چې دا په سمپل past tense کې د ټایم ایکسپریشن په حیث باندې استفاده کیږي یا adverse of time په صفت کارول کیږي. نو تاسې کولی شئ چې د last په ځای previous واچوئ، last morning یعنی previous morning last week previous week او last tuesday previous tuesday last summer previous summer یا the previous summer. که تاسې د definite article د سره وکاروئ دا به لا ښه شي. مثلا last friday the previous friday. همداسې ago په ځای ما before درته ویلي که 2 years ago واچوم 2 years before یا before 2 years دغسې په indirect speech کې چینج کېږي. ډېر اسانه و انشاءالله دې کې به کومه ستونزه نه وي. مرګلو اول د مخکې تاسو ټولو سلامونو ته وعلیکم السلام. سمیر یوسفزی صاحب وعلیکم السلام. او نورو مرګلو چې البته ما میسیجونو ته فکر وو البته دوی هم سلامونه را لیږلي دي. مننه فدا محمد وطنده صاحب او همداسې حبیب اریان صاحب وعلیکم السلام. ټولو مرګلو ته ښایسته هلک په نامه البته ټولو مرګلو ته سلامونو ته والد دلسوز صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. مرګلو نو نن چې موږ کومه درسي ورځ کومه موارد لپاره ځانګړې کړي هغه کوېشن یا انټراګیټیو سنټنسز دي. موږ تر اوسه پورې په پازیټیو او نیګیټیو یعنی سټیټمنټ باندې خبرې کړي دي چې څنګه مثبت یا منفي جمله د ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته چینج کړو. ډېر عادي ما درته وویلې کله چې تاسې مثبته جمله یا منفي جمله د ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته چینج کوئ تاسې فقط د کوټیشن مارک له بینه وړلو دپاره that کاروئ. that مثلا he said I am a student. I am a student مثبته جمله دي. دې مثبتې جملې د کوټیشن مارک له بینه وړلو دپاره تاسې خاص that وکاروئ. he said that he was a student. نو تاسې پوهیږئ ما درته ښودلی دي چې
پروناونس تغییر کوي، مثلا فرست پرسن څنګه تغییر کوي، سیکنډ پرسن او تھرد پرسن تغیرات مې درته ویلي دي. ټینس تغییر کوي، سمپل پریزنت ټینس سمپل پاست ټینس بدلیږي او سټیټمنټ کې کوټیشن مارک په دات باندې لباینه ورل کیږي. دا ډیره عادي خبره ده. او دې ترڅنګ موږ په امپیریټیو سنټنسز باندې خبرې وکړې. یو قسم سنټنس چې پاتې دی هغه خاص انټراګیټیو سنټنسز یا کوېسچن یا سوالیه جملې دي چې اوس به په دې باندې کار کوو چې څنګه سوالیه بدله کړو. خو سوالیه مرګلو تاسو ته ما ویلي دي چې سوالیه په دوه قسمه ده. یو yes no question دی او یو انفارمیشن کوېسچن دی. yes no question مرګلو دې ته ویل کیږي چې ځواب yes no وي. کله چې اګزلري وربونه د جملې سر کې راشي هغه ټول yes no question دی. اګزلري څه شي دی؟ is, am, are, was, were، مثلا do، does، did، can، could، shall، should، may، might، مثلا have، has، had، دا ټوله چې دغه سر کې د جملې راسي دا ټوله yes no question تشکیلوي. یا که لاند ووایم کله چې انفارمیشن کوېسچن چې انفارمیشن کوېسچن نه دانې دي، کله چې انفارمیشن کوېسچن د جملې په سر کې نه وي دا ټول yes no question دي. دا ټول yes no question دي. ولو که چېرته اګزلري نه وي، ځکه د انټونیشن کوېسچن په نوم باندې موږ یو رقم کوېسچن وویلې چې هغې کې حتی یعنی نه ټو بي ورب د جملې په سر کې د اګزلري وربونه نشته، انفارمیشن ولې کوېسچن دی. مثلا he is a student، he is a student، نو دغسې. نو مرګلو انفارمیشن کوېسچن دې ته وایي چې دغه نهه دنې WH کوېسچن یا انفارمیشن کوېسچن د جملې په سر کې راسي. مثلا where، when، why، who، whose، whom، what، which، how. دغه نهه دنې چې انفارمیشن کوېسچن یا WH کوېسچن ورته وایي دا چې د جملې په سر کې راشي دغه ته انفارمیشن کوېسچن وایي. نو نن په دې باندې کار کوو چې هغه جمله چې هغه yes no question وي یا انفارمیشن کوېسچن وي هغه به څنګه موږ د ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته چینج کوو. نن به انشاءالله په دغې کوېسچنو باندې خبرې کوو چې څنګه yes no question ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته چینج کوو او څنګه انفارمیشن کوېسچن ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته چینج کوو. په پازیټیو او نیګیټیو سنټنسز، امپیریټیو سنټنسز نه مو مخکې خبرې کړې دي او د پروناونس په تغییر باندې پوهیږو، د ایډورس په تغییر باندې پوهیږو. هغه هیڅ ستونزه نشته ځکه چې تر اوسه پورې په همدې باندې کار کړی دی. نو مرګلو زه تختې ته به کمره واړوم، په دې باندې به خبرې وکړو انشاءالله که اخر کې باقي وخت و انشاءالله بیا به هم خبرې وکړو. زه اول yes no question مرګلو yes no question ته داخلیږم او بیا وروسته له yes no question انفارمیشن question ته داخلیږم. خو مرګلو یو خبره بله مخکې دی نه چې تختې ته البته کمره واړوم یو خبره کوم هغه دا چې فکر مو وي indirect speech یا په reported speech کې question نه وي. مطلب دا چې یو څوک مستقیم یا ډایرکټ سپیچ کې کوېسچن کوي، ولی کله چې هغه ریپورټډ سپیچ یا انډایرکټ سپیچ ته چینج کیږي هغه به ته سوالیه نه کوي، هغه یو مثبته جمله ده. مثلا زه تا ته په پښتو کې وایم، تا ته وایم چې ته چیرته اوسېږې، زه تا نه پوښتنه کوم ته چیرته اوسېږې، نو ته به ما ته وایې چې یا زه فلاني ځای کې اوسېږم، ما ته یو ځواب راکوي. خو که زه ځمه یو بل څوک راځي ته ورته وایې چې هغې یا مثلا فلاني ما نه پوښتنه وکړه چې ته چیرته اوسېږې، خو د ته چیرته اوسېږې دا سوال نه دی، ځکه سوال مخکې شوی هغه سوال ورته تکراروي چې ما نه دا پوښتنه وکړه. خو یعنې دې نه دا پوښتنه نه کوي چې ته چیرته اوسېږې، هغه ورته چې فلاني یو پوښتنه وکړه چې یعنې ته چیرته اوسېږې، دا پوښتنه یې وکړه چې ته چیرته اوسېږې یا هغه چیرته اوسېږي. نو دا پوښتنه نه دی مرګلو. دغسې ته مو فکر وي یا زه مثلا تا نه پوښتنه وکړم yes no question وکړم چې آیا ته ستړی، آیا ته وږی، آیا ته تږی، دا پوښتنه کوم هغه به ما ته ځواب راکړي. بیا زه چې ځمه ما سوال بل چاته دی وایي داسې ورته وایي چې فلاني له ما نه پوښتنه وکړه چې ته وږی، یعنې ده نه دا پوښتنه نه کوي چې ته وږی، هغې سوال تکراروي خو دا سوال نه دی، دا مثبته جمله دی. خاص هغه سوال د مثبتې جملې په شکل تکراروي چې فکر مو وي چې په انډایرکټ سپیچ کې قطعاً کوېسچن نه راځي. انډایرکټ سپیچ کې به سوالیه همیشه مثبتې جملې ته چینج کیږي، مثبتې جملې ته، مقصد کوېسچن ته درنه چینج نشي. زه مرګلو تختې ته کمره اړوم، انشاءالله د باقي بحث به انشاءالله هغلته وکړو. مننه مو. ښه خدای دې وکړي چې دغه که چېرته څه ستونزه وه په تختې تنظیم کې تاسو کولی شئ چې ووایئ. فکر کوم چې اوس خو به انشاءالله چې صحیح وي، خو بیا هم که څه ستونزه وه زه به د ګروپ به لږ د کونج نه لرې کړم. نو تاسې کولی شئ مرګلو نن اګست یا د اتمې عیسوي کال د اتمې میاشتې 9 تاریخ دی. نو موږ داسې لیکو چې 8 اګست 9 2019
دا تاریخ دی مرګلو. نن چې موږ کوم بحث دی هغه په دې دی چې څنګه چینجینګ یس نو کوېسچن. ښه چینجینګ یعنی بدلون اواز یس نو کوېسچن، چینجینګ آف یس نو کوېسچنز. ښه ما مخکې درته وویلې مرګلو چې یس نو کوېسچن دې ته ویل کېږي چې اګزلري په سر کې راشي. خو ما درته ویلې چې که اګزلري نه وي، چې انفارمیشن کوېسچن په سر کې نه وي او کوېسچن وي اخر کې سوالیه یا کوېسچن مارک وي، دا ټوله یس نو کوېسچنې دي. ښه Saddam say this, Saddam brother. I can explain it in English too, but at the end. مرګلو اوس څنګه یس نو کوېسچن چینج کو؟ یو شي ته مو فکر وي چې کله که فکر مو وي په نیگیټیو او پازیټیو سنټنسز کې چې کله مو کوټیشن مارکس له بینه وړو موږ به داټ کارولو. داټ به مو کارولو. مثلا he said I am a student, he said that he was a student. نو دا مو موږ داټ کارولو. او په he said you are not a good man, he said that I was not a good man. نو دا په نیگیټیو او افرمیټیو سنټنسز کې موږ دواړه داټ کارولو چې کوټیشن مارک هغه له بینه یوسو. خو فکر مو وي مرګلو کله چې یس نو کوېسچن تاسو له بینه وړئ، یس نو کوېسچنو کې چې د کوټیشن مارکس له بینه وړئ تاسو به همیشه یا اف یا ویدر کاروئ. مرګلو دغه یاداست ونیسئ. خوښه مو که اف کاروئ که ویدر کاروئ، نو تاسو دغه دواړه کاروئ شئ. مثلا بیا هم د خبره تکرارومه چې مرګلو یس نو کوېسچنو کې کله چې ډایرکټ سپیچ کې یس نو کوېسچن وي او تاسو غواړئ چې انډایرکټ سپیچ ته چینج کړئ، نو تاسو به د داټ په ځای چې هلته کارول کېدو په مثبت منفي جمله کې د داټ په ځای به تاسو یا اف کاروئ یا ویدر. دلته د اف یا ویدر ترمنځ هیڅ توپیر نشته. لکه موږ چې په کنډیشنل سنټنسز کې وویلې هلته یو فرق وولې، په انډایرکټ سپیچ کې اف ویدر هیڅ فرق نشته. تاسو کولی شئ که اف سره راحت وای اف واچوئ، که د ویدر سره راحت وای ویدر واچوئ، هیڅ کوم مشکل نه لري. ښه صدام صاحب فکر کوم چې تخته مکمل لیدل کیږي، نه پوهېږم تخته خو مکمله دی. ښه نو مرګلو تاسو اف او ویدر د دې دپاره کارولی شئ چې د یس نو کوېسچن او دغه کوټیشن مارکس له بینه ویسئ، نو اف یا ویدر تاسو کارولی شئ. نو زه به دا ځای پاک کړمه فقط تاسو دپاره چې تاسو ته یو ذهنیت وي. دغه کې به یا اف یا ویدر کوچنی ولیکمه چې تاسو دغه له یاده ونه وځي. نو تاسو کولی شئ چې یس نو کوېسچن کله چې د ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته چینج کوئ، تاسو د کوټیشن مارکس د ډیلیشن دپاره کولی شئ چې اف یا ویدر وکاروئ. مثلا زه چې کله یو جمله ووایم تاسو بیا پوهېږئ. he said صحیح دی، هغه وویلې. څنګه یې وویلې؟ are you a student, are you a student. وګورئ مرګلو are you a student دا کوېسچن دی، خو څه رقم ته کوېسچن مارک مې واچولو. دا یس نو کوېسچن دی، ځکه یس نو کوېسچن دی. are you a student? yes I am. are you a student? no I am not. نو دا یس نو کوېسچن ځکه ورته ویل کېږي چې ځواب به یس وي یا به نو وي، بل څه شی نشي کېدی. نو دې دپاره ښه نو دې دپاره ښه نو زه څنګه اوس وایم مرګلو کله چې هر کوېسچن تاسو انډایرکټ ته چینج کوئ، دغه ریپورټینګ ورب سیډ تاسو کولی شئ چې سیډ چینج کړئ اسک ته، چې دا اسکډ هی مثلا اسکډ یا هغې پوښتنه وکړه ځکه دا کوېسچن دی. he asked یا he wanted to know، he wanted یا هغې غوښتل، ځکه دام سیکنډ فارم دی دام به هم سیکنډ شي. دا he wanted to know هغه غوښتل چې پوه شي. he wanted to know یعنی هغه غوښتل چې پوه شي یا he asked. نو تاسې هر کله چې هغه که انفارمیشن کوېسچن وي که یس نو کوېسچن وي، کله چې د ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته چینج کوئ، نو تاسې به ریپورټینګ ورب چې سیډ دی دا به اسکډ ته چینج کړئ یا he wanted to know ته چینج کړئ. he wanted to know معنی هغه غوښتل چې پوه شي یا هغې پوښتنه وکړه. نو تاسې دغه دواړه چې کوم ښه وي تاسې کولی شئ چې دغو دواړو نه یو انتخاب کړئ. he asked
اوس مرګلو ما درته ویل چې کله یس نو کوېشن دی د یس نو کوېشن د کوټیشن مارکس یا انورټډ کاماس چې تاسې له بینه وړئ یا به اف کاروئ یا به ویدر کاروئ. نو تاسې کولی شئ چې دلته اف خوښه دي تا که اف کاروئ او که ویدر کاروئ. مثلا زه به دا پاک کړمه تاسې د هغه لا وضاحت دپاره به دا زه سور مارکر درته وکاروم. he asked هغې پوښتنه وکړه اف بس اف مو چې وکارولو دات نه کارول کېږي ځکه دا افرمیټیو یا نیګیټیو سنټنس نه دی د یس نو کوېشن دی په یس نو کې یس نو کې اف. he asked if ښه ما درته وویلې بله خبره مهمه دا وه چې مرګلو دا خو سوالیا دی ډایرکټ سپیچ دی. په انډایرکټ سپیچ کې بالکل تاسې سوالیا نشئ کاروئ. انډایرکټ سپیچ کې به تاسې همیشه مثبته جمله کاروئ یعنی دا سوالیا به تاسې چینج کوئ مثبتې جملې ته. خو سیمپل پریزنټ ټینس به چینج کړئ سیمپل پاست ټینس ته. یو چې دی یو he said to me دلته ما درته ویله چې کله هغه وجود ونه لري object reporting ور object وجود ونه لري object یې می دی. نو چې می دی دا به چینج شي می ته می آی دی دا چې are you if I was a student نو داسې به چینج شي. یعنی he asked if I was a student. ګوره he said هغې وویل چې are you a student آیا ته شاګرد یې. نو دا بیا چې بل کس راځي هغه ورته وایي چې he asked if I was a student. هغې پوښتنه وکړه چې که زه شاګرد یم یعنی هغه دا پوښتنه وکړه چې که زه شاګرد وم یعنی ما د شاګردۍ په باره کې پوښتنه وکړه یعنی هغه دا پوښتنه وکړه چې زه شاګرد یم که نه یم. نو مطلب دا دلته سوالیه نه راځي دا سوالیه نه دی دا سوالیه به اتومات چینج شي مثبتې جملې ته. he asked if I was a student a student. نو مرګلو دا ډیر اسانه دی هیڅ خبره نشته. ټینس هماغسې چینج کیږي پروناونز هماغسې چینج کیږي. خاص فرق دا دی چې دلته د کوټیشن مارکس دپاره مخکې موږ داټ په مثبت او منفي جمله کې استفاده کولو اوس د داټ په ځای اف استفاده کوو ځکه چې کوېشن یس نو کوېشن دی. کله چې یس نو کوېشن موږ چینج کوو د داټ په ځای اف استفاده کوو. خو داسې نه وایو. ګورئ مرګلو د واز مخکې نه کوي ولې که واز مو مخکې که سوالیا درنه جوړیږي د واز شاته واشه داسې نه کوي داسې درنه نشي. he asked if was I که was I دی وویلې دلته بیا کوېشن مارک was I a student دا سوالیا شوه صحیح دی. نو دې په خاطر چې دا سوالیا نشي دا جمله مثبته وي نو تاسې به همیشه د اګزلري مؤخر کوئ یعنی مخ ته به یې نه راولئ ځکه اصول دا د ګرامر کې چې کله اګزلري د سر ته راوسته دا سوالیا کیږي. مثلا I am a boy صحیح شو I am a boy دا مثبته دی. خو که چېرته د ام دې په مخ کې کړو په د آی باندې نو دا اتومات سوالیې ته بدل شو am I a boy دغسې. مثلا دا کار ونه کوي دا کوشش وکړئ چې د اګزلري د پروناون شاته واچوئ. که مخکې دې واچوله خبره خرابه شوه دا اتومات سوال ته چینج شو. نو ما درته ویل چې انډایرکټ سپیچ کې موږ سوال نه استفاده کوو. بیا هم یو شی درته لیکم عادي جمله چې تاسو پوه شئ. مثلا he is a teacher دا ځکه دغه اګزلري چې دی دا مشاته استفاده کو د مین ورب دا مشاته استفاده کو که خدای نه که زه چېرته دا دغه ځای کې مخکې کمه دا اتومات سوالیا شو. is he a teacher نو تاسې دې په خاطر چې تاسو په انډایرکټ سپیچ کې کوېشن درنه جوړ نشي تاسې به همیشه د اګزلري شاته اچوئ نه مخکې د پروناونه. دلته یې وان نه چوئ دا به تاسې نه کوئ همیشه به یې دلته اچوئ. دغسې مقصد دغه شي ته مو فکر وي او دا مهمه خبره ده. ښه مرګلو شاید تاسې پوښتنې ولرئ وبخئ چې زه تخطیق یم ستاسو پوښتنو ته ما هلته زه ډېر نه ګورم خو شاته البته زه ځوابونه در کوم که څه پوښتنې وي زه بیا ستاسو کمنټونه او حتما ګورم. ښه مثلا زه اوس بل هغه درته وکړم هر ټینس کې چې وي مرګلو یا وایم he said مثلا که کوېشن کې واچوم he said do you go to school
هغه وویل چې آیا ته مکتب ته ځې نو دا yes no question دی مرګلو simple present tense دی he said do you go to school نو مرګلو simple present tense دی action دی simple present tense به چی شي ته چینج کیږي طبعا simple past tense ته به چینج کیږي simple past tense ته ښه نو څنګه به چینج کو مرګلو دغه he asked دا نه خو موږ پوهیږو ځکه چې ما درته وویلې چې he به خپله استفاده کوو د کله چې indirect بدلو نو د reporting verb said به change شي چې asked یو خبره او بل مې درته وویلې چې دویمه مهمه خبره دا ده چې د quotation marks به په yes no question کې به quotation marks د if یا whether په هغه کوي if استفاده کوي که whether مشکل نشته he asked if نو اوس به د شاته جمله څنګه چینج کوم مرګو do you go to school او دا ګوره simple present د simple past ته چینج کوي خو ګوره چې سوالیا ونه کوي جمله به مثبته جوړه کوي جمله مثبته ښه second person همیشه first this reporting word the object مطابق چینج کیږي object چې نه وي me دی نو دا به چینج شي I ته if I ښه اوس به څنګه چینج کو مرګلو simple present tense ښه نو دا به داسې چینج کو he asked if I go to school به چینج شي went to school ته ځکه simple present tense به simple past tense ته چینج شي داسې به ووایي he asked if I went to school تاسو مرګلو ذهن کې به یو شی راغلی وي چې do you go to school خو به داسې چې did I go to school ته به چینج کوي did I go to school نه که did چیرته راولې did I بیا سوالیه کیږي نو ما درته وویل چې indirect speech قطن سوالیه نه مني قطن سوالیا په ډایرکټ سپیچ کې راځي په انډایرکټ سپیچ کې به هغه سټیټمنټ یا مثبتې جملې ته بدلیږي مثلا یا نیگیټیو ته نو په دې اساس قطعا سوالیا نه مني چې نه مني نو په چې نه مني نو فکر مو وي چې په انډایرکټ سپیچ کې موږ do does او did دا قطعا نشو کاروای دغه فرمول در سره وساتئ قطعا په انډایرکټ سپیچ کې په ژوند کې تاسو do does did نشئ کاروای مین ورب ته تغییر ورکوای شي خو په انډایرکټ سپیچ کې تاسو do does did نشئ کاروای ځکه که ته دلته did وکاروې دا اتومات سوالیا درنه کېږي did مه کاروه مین ورب ته تغییر ورکړه مین ورب سیکنډ فرم ته چینج ښه خدای دې وکړي چې په دې خبره پوه شوي وئ بیا هم درته وایم چې Saddam brother is very important that in indirect speech you cannot use a question and second in indirect speech you can never ever use do does did ښه مرګلو دا خبره مهمه او خدای دې وکړي چې په دې خبره پوه شوي وئ ښه مرګلو اوس زما نورو همداسې یس نو کوشتنې همدا طریقه لري چې هر رقم ته مرګلو تاسو جمله وي په همدې طریقه یې عادي چینج کوای شئ عادي هېڅ خبره نشته زه یو بله لږه پیچیده جمله وایم he said هغې وویلې صحیح شو کامه کوټیشن مارک شروع is he your brother دا به څنګه چینج کو he said is he your brother هغې وویل چې آیا هغه تا ورور دی ډېر اسانه دی ښه څنګه اسانه دی مرګلو دا به داسې اسانه دی چې دا به چینج کو چې he asked ما درته ویل چې دا به چې ته چینج کوئ asked دا he asked او د yes no question quotation marks به په if یا whether ورکې که د if مو ډېر استفاده کو تاسې به وایئ چې د whether باندې چه شوي he asked whether ښه he third person دی مرګلو third person نه چینج کیږي خپله یې اچوو ښه he asked whether he simple present tense کې is چې راسي simple past tense ته چینج کیږي if he whether he was your به چینج شي my ته my brother دومره اسانه دی مرګلو چې حد نه لري ډېر اسانه دی he asked whether he was my brother ډېر اسان دی مرګلو انشاءالله چې دې کې به څه ستونزه نه وي
فکر کوم چې تاسو په دې باندې پوه شئ. یو بل جمله په سمپل پاست ټنس کې لیکم. صحیح شو؟ سمپل پاست ټنس کې به یو جمله ولیکم دلته. هغه دا چې مثلا he said هغه وویلې څنګه سوالیه به څنګه هغه کوم. did you go to school? will you go to school? did you go to school? will you go to school? کوم یې درته واچوم. مثلا did you play cricket? که لږه سخته کمه yesterday. he said did you play cricket yesterday? ډېر آسان. څنګه یې چینج کړو مرګرو؟ he said به چشته بدل کړو ځکه چې پښتانه دی asked کوټیشن مارک به په چی شي وي شو په if باندې ځکه چې دا هغه yes no question دی. if you به چشته چینج شي I ته. if I simple past tense به کوم ټنس ته تبدیل شي؟ simple past tense past perfect ته. if I had played cricket the adverb به چی ته چینج شي؟ yesterday the day before یا previous day یا the day before یا previous day چې کوم تاسو ته خوان درکوي مرګرو. دواړه طریقې ما درته ښودلې وې. he asked if I had played cricket the day before. ډېر اسانه دی مرګرو. دا هغسې دی. دا yes no question او yes no question هیڅ سختي نه لري. لکه څنګه چې راحت اسانۍ سره ما چینج کړه همداسې راحت او اسانۍ سره تاسو هم چینج کوی شئ. دې کې ستونزه نشته. ځمه مرګلو انفارمیشن کوېسچنو ته راواچوئ. که کومه سوالونه ملونه لرئ پوښتنې لرئ نر غونته پوښتنې مو مطرح کړئ او مرګلو پوښتنې وکړئ. که یس نو کوېسچنو کې زه اوس تاسو کمنټونه یو څو دقیقې ګورم. یو دقیقه زه به ستاسو کمنټونه مرګلو ګورم. نو د یس نو کوېسچن خاص دومره دی څو طریقې زده که. یو دا چې په انډایرکټ سپیچ کې قطعا کوېسچن نه کارول کیږي نو تاسې هغه مثبتې جملې ته چینج کوئ یو او سټیټمنټ ته به چینج کوئ. دا مهمه خبره وه. دې ترڅنګ بله مهمه خبره دا وه چې یعنې تاسو ډو ډز ډیټ په انډایرکټ سپیچ کې نه شئ کاروئ. د ډو ډز ډیټ په ځای مین ورب ته تاسو تغییر ورکوی شئ. دا مهمه خبره وه. Samir Yusufzai, he said, do you know me? Yes, I know you. He said, do you know me? He asked if I knew him. Samir Yusufzai says, زه به ستاسو جمله indirect speech ته انشاءالله چې چینج کړم ډېر زر. Saddam brother, okay, I gonna speak English and Samir wrote a sentence, so I will write the sentence on the whiteboard and change it to indirect speech and we'll tell you how to change it. He said, Saddam brother, then you're gonna use a comma and then stop the quotation marks or inverted commas and do you know me? Do you know me? It is a yes no question. It is yes no question. It is simple present tense. When in order to change a direct speech into indirect speech, you're gonna remember that the quotation marks should be omitted by using if or whether in indirect speech. So in the reporting verb should be changed to asked or wanted to know. He asked. And then you will use if or whether in order to omit, in order to delete the quotation marks. And other than that, as I said, that you cannot use do, does, did in indirect speech. You will change the main verb. And the second person should be changed according to the object of the reporting verb. If there is no object, the object is always me. So you will change to I, if I. And this is simple present tense. Simple present tense should be changed to simple past tense. If I knew. So you cannot use did
you cannot use did, so you will change the main verb to second form. So you can say if I knew. Me, which is first person singular, first person should be changed according to the subject of the reporting verb. So he, I will change to he, me will change to him. Because me is object pronoun and him is object pronoun of me. He asked if I knew him. Very easy. ها صدام صاحب دا مې تا دپاره خبرې وکړې په انګلیسي باندې. خدای دې وکړي چې په دې باندې پوه شوي وای. زه ځمه اوس انفارمیشن کوېشنو ته ځکه چې وخت بیا اخر کې یو ښه مرګلو اوس درته وایم چې changing of WH questions. مرګلو اوس به په WH خبرې کوو چې WH څنګه چینج کړو د ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته. Okay, Saddam brother, that's perfect. ډیره ښه چې ته پوه شوې مرګلو د WH کوېسچن یې څنګه بدلوو. بیا هم وایم چې کله WH کوېسچن یې انډایرکټ سپیچ ته چینج کوئ نو انډایرکټ سپیچ کې به سوالیه نه کاروئ. انډایرکټ سپیچ قطن سوالیه نه مني، قطن پوښتنه نه مني. هغه چا چې په ډایرکټ سپیچ کې پوښتنه کړي ته به هغه په مثبت شکل وایي. نو کله چې کوېشن وي په ډایرکټ سپیچ کې انډایرکټ سپیچ کې به تاسې په داسې یو طریقې وایئ چې هغه سوالیه نشي درنه سوالیه نشي. ولې څنګه سوالیه نشي؟ سوالیه به داسې نه کوئ چې د ویر وین وای هو وټ ویچ دغو ټولو نه به شاته کوشش وکړئ چې اګزلري وانه چوئ. اګزلري کوشش وکړئ چې د خاخه پسې وانه چوئ، لږه فاصله ورکړئ. مثلا اوس او کوټیشن د کوټیشن مارکس به یې څنګه وړو؟ مرګلو یو شي ته مو فکر وي چې کوټیشن مارک په انفارمیشن کوېشن کله چې تاسې انډایرکټ سپیچ ته چینج کوئ کوټیشن مارکس به هیڅ شی به هم نه کاروئ، اټومیټیکلی اومیټ له منځه ځي خپله. مثلا څه معنا؟ ما درته وویلې چې کله مثبته جمله یا منفي جمله کاروو نو موږ تاسې داټ کاروو چې په مثبته جمله یا منفي جمله کې دغه کوټیشن مارکس له بیانویسو. دا د سټیټمنټ دپاره یا مثبت یا منفي جمله، ځکه سټیټمنټ مرګلو ما تاسو ته وویلې چې سټیټمنټ هم پازیټیو سینټنس ته وایي او هم نیګیټیو سینټنس ته وایي. ما درته وویلې چې کله سټیټمنټ یا پازیټیو او نیګیټیو سینټنسز تاسې انډایرکټ سپیچ ته چینج کوئ د کوټیشن مارکس د ختمولو دپاره به داټ کاروئ. اوس مې درته وویلې چې که چېرته یس نو کوېسچن وي یس نو نو یس نو کوېسچنو کې به د کوټیشن مارکس د ختمولو دپاره تاسې یا اف کاروئ او یا به ویدر کاروئ. دا ډېره مهمه خبره وه. مرګلو ما دوه ډېرې مهمې خبرې تر اوسه کار وکړو. ما ته وایي چې کله جمله مثبته وي پازیټیو یا نیګیټیو سینټنس وي د کوټیشن مارکس د له منځه وړلو دپاره داټ کاروئ. کله که سوالیه وي خو سوالیه کې یس نو کوېسچن وي یس نو کوېسچنو کې د کوټیشن مارکس د له بینه وړلو دپاره تاسې اف یا ویدر کاروئ چې اوس مو کار وکړو. خو که چېرته انفارمیشن کوېسچن یا WH کوېسچن وي نو تاسو انفارمیشن کوېسچن یا WH کوېسچنو کې نه داټ کاروای شئ نه اف یا ویدر کاروای شئ. هیڅ شی هم نه کاروئ انفارمیشن کوېسچن له بینه وړئ. هیڅ شی هم نه کاروئ. څنګه؟ مثلا he said صحیح دی؟ what is your name? what is your name? یا where do you live? what is your name? he said what is your name? دا انفارمیشن کوېسچن دی مرګلو، ځکه په WH کوېسچن یا انفارمیشن کوېسچن شروع دی. نو دې په خاطر چې ته دغه جمله چینج کې څنګه به چینج کوې؟ هماغه he asked reporting verb به چینج شي asked ته، ځکه چې دا هم کوېسچن دی لکه yes no غوندې. he asked مخکې به مو دلته اف یا ویدر په yes no کوېسچنو کې اچولو، خو د انفارمیشن کوېسچن کې هیڅ شی هم نه اچوو. هیڅ شی هم نه اچوو، اتومات کوټیشن مارکس ختمیږي. he asked what ښه دا سمپل پریزنټ ټینس دی مرګلو. سمپل پریزنټ ټینس سمپل پاست ټینس ته بدلیږي. یو چې د سیکنډ پرسن دی، ما درته وویل چې د ریپورټینګ ورب چې آبجکټ ونه لري آبجکټ یو دی، نو یو آی یو یور مای، نو دا به دغه چینج شي what my name
was دا مثبته جمله ده مرګلو. ښه مرګلو فکر مو وي د اگزلري چې دی was وګورئ was مې دومره لرې ویوړو د was مې دومره لرې د دې په خاطر ویوړو چې که دغه وټ انفارمیشن کوشن سره دغه ډېر نږدې شي نو قوي احتمال د دې شته چې دا سوالیه شي. نو دې په خاطر چې سوالیه جوړه نشي دا مې چې څومره امکان درلو تې لرې کړو څومره چې امکان و دومره مې لرې کړو. ولې مې لرې کړو؟ که زه داسې واچوم what was که دلته یې واچوم what was my name دا مرګلو دا اتومات سوالیه شو. دا what was my name دا اتومات سوالیه شوه. نو دې په خاطر چې سوالیه نشي دغه تاسې به همیشه اگزلري د انفارمیشن کوشن نه چې څومره لرې کوی شئ لرې کوئ. what my name was اخر ته یې وړمه د دې په خاطر چې سوالیه نشي دا مثبته شي چې څومره امکان لري اگزلري د انفارمیشن کوشن نه لرې کوي لکه اوس مې چې لرې کوي. د ملګرو خدای دې وکړي په دغه ټکي پوه شوي وئ. ښه دغه په خاطر چې سوالیه نشي ما ته وایي چې انډایرکټ سپیچ سوالیه نه مني سوالیه نه مني. زه بیا اوس یو بل مثال مثلا مثلا he said where do you live where do you live چیرته اوسېږي. نو دا به څنګه چینج کو ډېر ادیب به چینج کو څنګه he asked where ګوره simple present is the do دلته did خو ما درته وویل چې ګورئ دا اشتباه ونه کوئ په indirect speech کې do does did نه کارول کیږي did نه کارول ځکه که did مې وکارولو نو اتومات دا سوالیې ته ځي. نو ما درته وویل چې سوالیه نه مني indirect speech چې سوالیه نه مني نو بیا did هم نه مني نو مین ورته به تغییر ورکوي دا هغه چینج کوي سیکنډ فارم ته. he asked where I lived. He asked where I lived. Oh, excellent, Milad. He asked what is this? He asked what that was. Perfect. This is a perfect sentence. What is your favorite player? He asked what Saddam brother. What was my مرګلو زه صدام یو مثلا یو جمله چې کومه چې هغې اشتباه کړی زه خپل صدام brother he said what is your favorite مثلا player دا سوالیه ده صحیح ده. او دلته وګورئ که چېرته یوم لرله خو یوم ورکړئ خو فکر کومه چې داسې player he said what is your favorite player نو ته چې چینج کوې he asked what you به چینج شي my ته what my favorite مثلا player was. ما درته ویلې چې د was تا څنګه کړی دی تا لیکئ what تا داسې اچولی دی تا اچولی دی چې what was دی واچولو دا که هر څه واچوي دا سوالیه دی what was. ما درته وی چې د was څومره لرې کېږي لرې که ته what was دی چې واچولو دا سوالیه دی سوالیه indirect speech نه مني نو دا بیا غلط دی. what my favorite player was اخر کې واچوه ګرانه دغسې ما اچوه په دې کې صدام brother. ښه نو مرګلو تاسې کوی شئ چې دغسې یعنې اخر ته ویسئ دغسې. ښه مرګلو ځمه د فیورایټ باندې چې که یوی خوړله یوم ورکړئ که نه یې خوړله خو فکر نه کوم. ښه مرګلو اوس زه وخت وګورم چې څومره وخت دی یو 20 دقیقې پاتې دي. وعلیکم السلام افغان خوري په خیر راغلی. Oh, Saddam brother, this is perfect. Saddam brother, you shouldn't use auxiliary
after information question. Please don't follow information questions by auxiliary. Please use the auxiliaries as far as possible from the WH questions. Ha, مرګلو زبل where are you teaching? What are you studying? What are you learning? What is your brother learning? He said, یو جمله لیکم مرګلو بیا ځم مخته. He said, who is teaching you? Who is learning? دا به زه مرګلو چې د هو دلته تاسو ته پیچیده کېږي دغه هو به زه چینج کړم بل شته ځکه چې دا واقعیت سختېږي درته هو یا what یا when did you graduate? He said, when did you graduate? هغه وویل چې ته کله فارغ شوې نو دا به څنګه چینج کړو مرګلو دغسې ته به چینج کړو. He asked when you به چینج شته I ته when I simple past tense دی دا به چې ته چینج شي past perfect ته when I had graduated. When I had graduated. When had I به تاسې نه اچوئ دغه کوشش وکړه چې دې سره نږدې نه کوئ څومره فاصله چې نیوی شئ دې ترمنځ وشئ یعنې دغه ځای کې یو شی یو فاصله منځ کې راولئ. When I had graduated نو simple past tense به simple past tense به past perfect ته چینج شي او question mark به همیشه هغه ته چینج کېږي full stop ته ځکه جمله مثبت statement دی او دې تر څنګ quotation marks automatically له بینه وړل کېږي دې کې if یا whether یا that نه کارول کېږي. ښه دا خو دا شو مرګلو ځمه که تاسې پوښتنه نه لرئ زه ځمه یو بلې مرحلې ته. مرګلو اوس طریقه درته ښیمه چې کومه ځینې وخت کې هغه هم نه چینج کېږي د وبښئ زه د کمره د تخته لږه ما ډېره وښوروله حتما څه تغیرات تحولات به راغلي وي. ښه مرګلو اوس زه دغه درته ښیمه چې یوسفزای صاحب واقعیت today was playing cricket یعنې مطلب دا ده چې اوس لوبه شو دی که څنګه زه سم پوه نه شوم متاسفانه هغه دی مرګلو نن اوس دا درته ښیمه چې څنګه یعنې موږ یعنې ډایرکټ سپیچ انډایرکټ سپیچ ته کله نشو چینج کوی. ځینې داسې جملې دي مرګلو چې نه چینج کېږي هغه څنګه مثلا مرګلو فکر مو وي چې ما درته همیشه داسې وویلی چې he said دغه همیشه ما په simple past tense کې تاسو ته ویلی دی. simple past tense he said, he requested, he ordered, he commanded نو دا simple past tense کې نو تاسو ته به طبعا دا سوال پیدا شوی وي چې استاد که د reporting verb په simple past کې نه که دا simple present کې شي simple future کې شي present perfect کې شي کوم بل tense کې شي دا به بیا څنګه کوو. زه به درته ووایم مرګلو exception ته ګورئ. exception نه وي اصلا قاعده دی قاعده. ښه زه به وایم چې no change دلته به مختصر ولیکم چې no change یعنې نه بدلیږي. if که چېرته څنګه اول مرګلو if زه به دا چون جملې صاحب د I به غټ ولیکم if reporting verb مرګلو ما reporting verb درته ویلی دی چې reporting verb دا said چې دی reporting verb دی. if reporting verb is in simple present که چېرته reporting verb په simple present کې وي simple future کې وي مثلا simple future کې وي مثلا present perfect کې وي
Because if the reporting verb is in simple present tense, in simple future tense, or present perfect tense, or present perfect tense, we cannot change the tense while changing the sentence to indirect. مرګلو ما داسې خبره وکړه چې ما دغسې وویلې چې کله ما درته وویلې چې کله reporting verb په simple present tense کې وي simple future tense کې وي present perfect tense کې وي په دا ټینسونو چې کې وي we cannot change the tense موږ ټینس ته تغییر نشو ورکوی ټینس به په خپل حال پرېږدو while changing the sentence to indirect speech کله چې موږ یو جمله indirect speech ته چینج کوو او reporting verb د direct speech په simple present simple future او یا present perfect tense کې وي نو تاسې ټینس ته تغییر نشئ ورکوی بیا هم درته وایم کله چې تاسو یو ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته یو دغسې جمله چینج کوئ چې ریپورټینګ ورب په سمپل پریزنټ ټینس کې وي یا سمپل فیوچر ټینس کې وي یا پریزنټ پرفیکټ ټینس کې وي په دغه مواردو کې تاسو نشئ کوئ چې ټینس ته تغییر ورکئ ټینس به په خپل حال پرېږدئ تاسې کوئ شئ ضمایر بدل کړئ یعنې پروناونس ته تغییر ورکئ خو ټینس ته تغییر نشئ ورکوئ زه اوس درته یو جمله لیکم مثلا زه چې یو جمله درته ولیکم تاسې بیا ښه پوهېږئ په دې ښه مثلا زه اوس وایم مخکې تر اوسه پورې ما داسې ویلې چې he said که زه ووایم چې he says هغه وایي دا simple present tense دا reporting verb دی reporting verb په simple present tense کې راغلو چې simple present tense کې راغلو مثلا I am a student he says مخکې مو ویل چې he said اوس وایو چې دغه ریپورټینګ ورب چې دی مخکې ریپورټینګ ورب موږ په سمپل پاست ټینس کې کارولو چینج کېدو دا ریپورټینګ ورب په سمپل پریزنټ ټینس کې دی ما درته وویل چې کله ریپورټینګ ورب په سمپل پریزنټ ټینس کې وي یا سمپل فیوچر ټینس کې وي یا پریزنټ پرفیکټ ټینس کې وي په دا درې ټینسونو کې وي نو تاسې نشئ کوئ چې د ټینس ته تغییر ورکړئ ټینس نشئ بدلوئ نو تاسې به وایئ چې he says هغه وایي that مثبت جمله ده کوټیشن مارک په that ختموي that he says that I به چینج شي he ته that he is a student یعنی دام سمپل پریزنټ ټینس دام سمپل پریزنټ ټینس I am a student he is a student هیڅ فرق نه کوي ټینس تغییر ونه کړو خاص ضمایرو ته مې تغییر ورکړو او دغه کوټیشن مارکس مې په داټ باندې چون سټیټمنټ د لبینه وړی he says that he is a student نور مې هیڅ تغییر په ټینس کې ما تغییر رانه وستو نو که چیرته ریپورټینګ ورب په سمپل پریزنټ ټینس کې یا سمپل فیوچر ټینس کې یا پریزنټ پرفیکټ ټینس کې وي او تاسو غواړئ چې دغه ډایرکټ سپیچ انډایرکټ سپیچ ته چینج کړئ تاسو پروناون ته تغییر ورکوئ شئ تاسو کوټیشن مارکس لبینه وړی شئ دې خو یو شی چې تغییر نشئ ورکوئ هغه ټینس دی که دا سمپل پریزنټ ټینس وي دا به سمپل پریزنټ وي که دا سمپل پاس سمپل فیوچر پریزنټ پرفیکټ پاس پرفیکټ چې کوم ټینس وي تاسو په هماغه ټینس کې تغییر هیڅ نوره تغییرات تحولات په دې کې نشئ راوستی که هر رقم ته وي مثلا he says مثلا دا داسې وي are you a student یعنی yes no question وي نو تاسې he asks د says به خاص چینج کړئ چې شي ته asks he asks هغه پوښتنه کوي صحیح شو that به تاسې چینج کړئ ځکه yes no question د yes no question ما مخکې ته وي چې چینج کوئ چې شته if ته he asks if I خو دا خو مخکې دلته I و نو اوس خو you دی I به if I is به I سره am راځي if I am he asks if I am a student he asks if I am a student ښه نو په دغه مواردو کې دا یو مواردو دویم موارد ته راځو مرګلو دا زده کړئ ښه دویم ټکي ته راځو هغه دا دی چې
جنرال لکه دویمه طریقه جنرال فیکټس چې وي مرګلو هغه نه بدلیږي. جنرال فیکټس یعنی حقایق چې داسې حقایق وي چې دا نه بدلیږي مرګلو. تاسو جنرال فیکټس یا دغسې حقایق نشئ بدلوی چې تاسو انډایرکټ سپیچ مثلا ولو که هغه په داسې وي ولو که هغه داسې وي he said ولو که چېرته ریپورټینګ ورډ په سمپل پریزنټ ټینس کې وي تاسې دغه شی مثلا نشئ بدلوی. Allah is one. Allah is one. یعنی یا God is one. کنه Allah لکه God is one. God is one یا Allah is one. نو که دا تاسې چینج کوئ یعنی دا خو چینج کېږي ځکه ریپورټینګ ورډ په پاس کې دی خو دا جنرال فیکټ دی دا یو حقیقت دی. نو د دې په خاطر چې دا واقعیت دی ته داسې ټینس یې نشي بدلوی. he said that God is one. نو تاسې نشو ویلی چې ووایئ چې he said that God was one چې خدای یو والی اوس یو نه دی یو دی. نو تاسې دغه چون حقیقت دی دې په خاطر چې حقیقت دی تاسې د سمپل پریزنټ سمپل پاست نشئ چینج کوی ځکه دا جنرال فیکټ دی. نو دې په خاطر چې دې کې معنا کې کوم تغییر را نشي تاسې کولی شئ he said that God is one. تاسې خاص کوټیشن مارکس دی سټیټمنټ په داټ باندې له بینه وړی شئ خو دا الله was one یا God was one دا معنی چې خدای یو و په دا معنی چې اوس یو نه دی خدای نه کار دی نعوذ بالله. نو اوس دې په خاطر چې په معنا کې تغییر تحول را نشي داسې حقایقو ته مثلا یو بله بڼه ور نشي کړی نو په دې اساس موږ وایو چې جنرال فیکټس چې وي هغه نه بدلیږي. نو په دا اساس تاسو کولی شئ چې جنرال فیکټس د ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته چینج نه کوي. او که داسې وي مثلا he said Kabul is the capital of Afghanistan. هغه وویل چې یا کابل is the center of Afghanistan. مثلا هغه وویل چې کابل د افغانستان مرکز دی. نو ته چې دا یو حقیقت دی کله چې داسې حقیقت چینج کوي ته کولی شي دې په ځای چې سمپل پاست ټینس وکاروي ته کولی شي چې عین سمپل پریزنټ ټینس he said that Kabul is the capital of Afghanistan. نو تاسې کولی شئ چې د واس په ځای ازم وکاروئ په دې کې هیڅ ستونزه نشته ګریمیټیکلي او دغسې لکه ښه سینس هم کوي هیڅ مشکل نشته. تاسو صدام brother ویلي چې what's the difference between said and says. Saddam brother, as I said before, that if the reporting verb is in simple present tense, simple future tense, and present perfect tense, in order to change the same sentence to indirect speech, you should not change the tense. You can change the tense if the reporting verb is in other tenses, not in present perfect or simple present or simple future. If the reporting verb is in simple present, simple future, or present perfect, please do not change the tense of reported speech. Only change the pronouns, the adverbs, and remove the quotation marks by using that, if, or whether, or if there is information question, please remove it automatically. خانو مرګلو دغسې خبره وه زموږ نننی درس په همدې ځای پای ته رسېږي. نو زه به تاسو سره څو مختصرې خبرې وکړم. که څه پوښتنه لرئ ستاسو پوښتنو ته به بلکل زه ځواب درکړم انشاءالله العزیز. زه به کمره راواړوم. ښه اوس ستاسو پوښتنو ته زه آماده یم مرګلو. څه پوښتنې چې لرئ ودرېږه څومره وخت لرو 1 دقیقې وخت لرو انشاءالله العزیز. زه به دا کمره ښه مرګلو موږ یو څو خبرې دې په خاطر چې یو څو مرګلې شته ما خبرې واوري هغه دا چې مخکې له مخکې د راتلونکي لوی اختر مبارکي تاسو ټولو ته تاسو فامیلونو ته ستاسو کورنیو مرګلو دوستانو ته د افغانستان په داخل او خارج کې ټولو افغانانو ورونو خویندو ته د راتلونکي لوی اختر مبارکي مخکې له مخکې وایم. هغه حجاج کرام چې کعبې شریفې ته د حج د فریضې د ادا کولو دپاره تللي دي الله دې د دوی ټول فرضي او نفلي عبادات د الله په دربار کې قبول او منظور کړي. الله دې ټول هغه ستونزې او ستړې او منډې تړې هغه تکالیف چې دوی برداشت کوي الله دې دوی ته د هغو اجرونه ورکړي. او هغه ورونه او خویندې چې افغانستان کې
د فقر غربت شپې ورځې تېروي، هغو ته د خدای د دغسې سختیو په مقابل کې د صبر او زغم حوصله ورکړي او الله د دوی ته اجرونه ورکړي. غوښتنه مې د هغه خلک چې یو څه یې وسه پوره وي دغو خلکو سره کومک وکړي، همکاري وکړي او الله دې هغه شهداو فامیلیو او کورنیو ته چې خپل ورونه او خویندې او د فامیل غړي د افغانستان په جنګونو کې د لاسه ورکړي دي، هغو ته دې الله د دغسې سختیو اجرونه ورکړي، الله دې صبر جمیل ورکړي او شهیدانو ته د جنت فردوس نصیب شي او د دغسې وحشي او د انسانیت او د اسلامیت او د افغانیت نه لرې او یا د افغانیت اسلامیت او انسانیت خلاف جنګونو مرتکبینو ته د الله لویه سزا ورکړي، ځکه چې داسې لازمه نه وي وقت چې دغسې ډېر کورنۍ شته چې د راتلونکي اختر دپاره دې دپاره چې دوی د خوشحالۍ احساس وکړي، برعکس دوی ته خپل هغه ورونه او خویندې او شهیدان او زخمیان دا وریادېږي، دوی وقت خوشحالي نه لري. دا زه کاملا درک کوی شمه، الله دې دوی ته بیا هم صبر جمیل نصیب کړي. نو مرګلو د خبرې دې په خاطر چې لوی اختر را روان دی، سبا ورځ چې شنبې د ورځ سره سمون خوري د عرفې ورځ دی، البته چې افغانستان کې عمومي رخصتي اعلان شوي او دې ترڅنګ بعدي ورځ چې یک شنبه یا د لوی اختر لومړنۍ ورځ، بیا 3 ورځې خو طبعا د لوی اختر مبارکۍ او خوشحالۍ وي. نو په هغې اساس غواړم چې یو هفته رخصتي اعلان کم او یعنی راتلونکي چهارشنبه او جمعه ورځ موږ درس نه لرو، چهارشنبه او جمعه ورځ موږ درس نه لرو او بعدي یعنی بله راتلونکي چهارشنبې په ورځ به انشاءالله موږ خپلو درسونو ته ادامه ورکوو او ډایرکټ انډایرکټ سپیچ به دومره ووایم چې د خلاص شوم دومره و چې د ومو ویلې. نو یعنی دا د انګلیسي ګرامر کې پیچیدترینه او سخته موضوع ښه مننه ګل اصغره جي، الله دې خوشحاله را تاسو ویلي دي چې زه به تاسو ته دعاګانې کوم. اکید البته تاسو فکر کوم د حج د فریضې د ادا کولو تصمیم هم نیولی دی او تاسو غوښتنه د دعا د ما نه کړې دی، الله دې اجرونه درکړي، الله مو خوشحال لره، الله مو په کار او کسب کې برکت واچوه. مننه. نو مرګرو تاسې نو مقصد دا چې بیا مو تشویش نه وي، راتلونکي چهارشنبه به موږ رخصت وي او راتلونکي جمعه به رخصت وي، بیا بله چهارشنبه به انشاءالله موږ د درسي لړۍ بیا پیل کیږي. نو یوه هفته یعنی راتلونکي چهارشنبه او جمعه به موږ درس نه لرو. نو تاسو ته ښه اختر غواړم، د خوشحالیو ډکې شېبې غواړم، به سلام وساته، الله مو عزتمند لره. مننه مرګلو، یو څو دقیقې در سره یم، یو تقریبا 15-16 دقیقې چې موږ وخت لرو. مقصد څه پوښتنه لرئ، درس په باره کې لرئ، هره پوښتنه وي تاسو کولی شئ چې مطرح کړئ. نو زه در سره یو څو دقیقې پاتې یم او وروسته له هغې نه به بیا انشاءالله چې خدای پاماني کوو. مننه سعادت ګرانه، بس ستاسو دعاګانو ته محتاج یم. الله دې ستاسو دعاګانې زموږ په حق کې، د ټولو مسلمانانو په حق کې، په ځانګړي ډول د افغانانو په حق کې قبولې کړي، الله دې تاسو ته اجرونه درکړي. مننه مرګله تاسې. او بیا هم که څوک دغسې مثلا د حج د فریضې د ادا کولو دپاره هغسې مقدساتو کې موږ دیم دعاګانو کې یاد ساتي او د افغانستان دپاره دیم دعاګانې وکړي چې افغانستان کې د الله تل یعنی دایمي او حقیقي سوله راولي. وقت دغه مصیبتونه ډېر شوي دي او ټوله کورنۍ د غم په ټغر کې نولې دي او دوی ته دغسې مصیبتونو ته او وحشتونو ته باید د پای ټکی کېښودل شي. او مننه یوسفزی چرخي صاحب، الله مو عزتمند لره، تاسو مو ویاړئ، خوشحال اوسئ. مننه افغان خوري. مرګرو بیا هم وایم که څه پوښتنه د درس په باره کې لرئ، یعنی مطلب دا چې ډایرکټ انډایرکټ سپیچ خلاص شو، یو 15 دقیقې وخت موږ لرو. که تاسې څه داسې پوښتنه لرئ چې تاسو ته په ډایرکټ انډایرکټ سپیچ کې وي یا بل چا تاسو نه داسې پوښتنه کړې وي چې ډایرکټ انډایرکټ سپیچ کې یعنی څنګه چینج شي او تاسو په هغې کې یا جیز وی یا تاسو ته پوښتنه وي، تاسې کولی شئ چې پوښتنه مو مطرح کړئ. زه یو 15 دقیقې یم، نو 15 دقیقې تاسو سره پاتې یم، تاسې کولی شئ مستقیما خپلې پوښتنې مطرح کړئ او که نه نو طبعا 15 دقیقې وروسته به زه بیا تاسو نه رخصتېږم. نو کولی شئ که څه پوښتنه وي البته پوښتنه کولی شئ. مننه شفیع الله ګرانه، خوشحاله اوسئ. او مننه زه پورته میسیجونه او سمیر یوسفزی صاحب بالکل رخصت یې، تاسې ویلي دي تاسې البته رخصتۍ ته ښه خوشحاله یې چې ښه رخصت شو، تاسې یو هفته رخصت شوئ.
مشکل نشته. او فیاض پیر صاحب مننه ګرانه، تاسو ته دې هم مبارک وي، راتلونکی اختر مخکې له مخکې تاسو ته دې مبارک وي. یقین وکړه چې داسې دی چې کاش هغسې چې لازمه وای موږ تاسو اختر درلودی. واقعیت که کله دا چې موږ یو بل سره تړلي یو، ټول مسلمانان دي، یو بل ورونه دي، یو بل په درد دردیږي، او بیا افغانان خو په ټوله نړۍ کې د افغانانو په درد دردیږي. نو دومره دی چې واقعیت دغه احساس له مخې موږ ته دلته راحت نشته. صحیح دی چې دلته سهولتونه شته، امن شته، خوشحالۍ شته، خو دې په خاطر چې خپل افغان او مسلمانان ورونه مو په فقر، غربت او مثلا په یو کړکېچن حالت کې هغه د اقتصادي امني هرې له نګانه قرار لري. نو واقعیت هغه احساس موږ ته دا اجازه نه راکوي چې موږ دلته هم د خوشحالۍ احساس وکړو. واقعیت د دوی په درد دردیږو، په غم یې غمګین کیږو، دې کې هیڅ شک نشته. نو الله موږ یوازینی خواهش دا ده چې افغانستان کې سوله راشي، خو سوله د جنگ په پای په معنا نه ده چې د بل جنگ د شروع په معنا یا په اصطلاح یا د افغانستان د نظام د تخریب او خرابولو په معنا. بس الله دې په افغانستان کې واقعي او دایمي سوله راولي. دا د ټولو افغانانو هیله ده او خواهش دی. الله دې نوره دغه مصیبتونو ته د پای ټکی کږدي. واقعیت چې ډېر دردور حالات دي او ډېر د غم او درد نه ډک حالات دي چې روان دي. نو زه مطمئن یم چې تاسو به هم د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د افغانانو په درد دردیږئ. ښه نو مرګلو زه وګورم یو ځل بیا. ښه موږ وخت هم انشاءالله مخ په پوره کېدو دی. مرګلو که څه پوښتنه بیا هم لرئ یو دقیقه درڅه یم، که ډایرکټ انډایرکټ سپیچ کې څه هغه لرئ پوښتنه لرئ پوښتنې ته ما حاضر یم، او که نه وي زه بیا اجازه غواړم بیا هم وایم چې راتلونکي چهارشنبه او جمعه موږ درس نه لرو. د لوی اختر د تجلیل او د منځنې په مناسبت موږ دغه دوې ورځې البته درس نه لرو. نو انشاءالله بل چهارشنبه چې راتلونکي چهارشنبې وروسته بله چهارشنبه راځي هغه به انشاءالله موږ د درسي لړۍ د پیل دوباره د پیل البته لومړنۍ ورځ وي. نو ښه سامیر یوسفزی صاحب ویلي دي چې یو دقیقه پاتې دی. مننه. بس یو دقیقه چې پاتې وي یو دقیقه به خبرې وکړو. Sir, please tell me what's the general knowledge, please sir tell me. Saddam brother, as I said, general knowledge can be anything. General knowledge can be a general idea about something, but it is pretty close to something like general facts. So general facts or general knowledge, these both are pretty close to each other. So please do not change general facts or general knowledge or the scientific things from direct speech into indirect speech. If there is a scientific thing, so please do not change it because it is not changeable though. او ظلمت ګران الله مو خوشحال لره، الله دې تاسو ته هم ډېر عمر درکړي، خوشحال اوسئ. چون د درس اخري شیبې دي مرګلو، نو تاسو ټولو ته بیا هم مخکې له مخکې نه د لوی اختر په مناسبت مبارکي وایم. طبعا موږ به د لوی اختر په مناسبت بیا هم یو فیسبوکي اعلان هم ږدو انشاءالله، بیا به هم تاسو ته مبارکي درکوو، خو په ژوندۍ بڼه دې بیا هم تاسو ته که په ژوندۍ بڼه مو رسیدګي ونه شوه کړی معذرت غواړو تاسو ټولو ته بیا یعنی د مخکې له مخکې د لوی اختر مبارکي وایو، او انشاءالله بیا به په لیکلي بڼه حتما انشاءالله د اختر په مناسبت د فیسبوک له طریقه اختر مبارکي در سره شریکوو. او مننه صافي ګرانه، خوشحال اوسئ مرګلو. سمه دی تر بعدي درس پورې چې راتلونکې چهارشنبه نه او بله چهارشنبه به وي په لوی او متعال خدای پاک مو سپارمه. ښه وختونه ښې چارې. میرولی صاحب تاسو ویلي چې today is my unlucky day. خدای دې نه کړي ګرانه، نه پوهېږم چې څه مشکل نه وي، څه مشکل وي الله دې ستونزې حل کړه ګرانه. مشکلات شته، ممکن انټرنیټ دې کار نه وي کړی. په هر صورت که د انټرنیټ ستونزه وي تاسې کولی شئ چې وروسته یې تکرار وګورئ، مشکل نشته ځکه چې زه ویډیوګانې ډیلیټ کوم نه او د خپلې صفحې او د پیج نه شیر کوم. نو که چېرته ستاسو ستونزه همدا وه چې انټرنیټ ته مو لاسرسی نه وه، درس تېر شوی وي، نو تاسې کولی شئ چې د ننني درس تکرار وګورئ او زه د خپل پیج نه شیر کوم. مرګلو خدای په امان تر بعدي درس پورې مو په لوی او متعال خدای سپارم. راتلونکی اختر مو مبارک او بختور شه. مننه. مخې ته مخه شه سمیر یوسفزی صاحب. مننه ګرانه، مننه.